الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين. گران هیوادوالو درنو خویندو ورنو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. در روان کال څه محدودې ورځې پاتې دي. نوی کال او نوی پسرلی له نویو هیلو او ارزوګانو او نویو کارونو سره رارسېدونکی دی. د هیواد د بزګرو، باغدارو او مالدارو د کار او زیار وخت له همدې اوسه پیلېږي. ګرانو هیوادوالو، له قدیمه تر اوسه هر کال د پسرلي په درشل کې په ټول هیواد کې د نعالانو ایښول شروع کیږي. د بزګرو او باغدارو سربیره عام ولس هم د خیر ښېګڼې په دې کار کې برخه اخلي او د خپل کور، څې او ښار د زرغونولو او ښایسته کولو لپاره نعالان او بوټي ږدي. همدا اوس په هیواد کې د نعالانو او بوټو د ایښودو شپې ورځې دي. موږ ټول باید تر پخوا لا زیات د هیواد په زرغونولو کې زیار وباسو او هر یو با لږ تر لږه یو نهال کښېږدو. د باغونو، باغچو او د شنو ساحو ډېرول په هر وخت زمان کې ښه او د ګټې کار دی، ځکه د شینتیا زیاتېدل کور او وطن آباد او ښایسته کوي. خو اوس یې تر پخوا ضرورت ځکه زیات دی چې په وروستیو لسیزو کې د بېلابېلو عواملو له امله مو د هېواد باغونه، ځنګلونه او شنو ساحو ډېر زیان لیدلی دی. او د دې زیان د جبیرې لپاره هېوادوالو په تېرو لسو کلونو کې څه کارونه کړي دي او وزن مو په دې برخه کې تر پخوا ښه ده، خو کافی نه ده. موږ باید دا وطن لا ډېر شین او آباد. خویندو ورونو، د وطن شینګیا زموږ د هیت پر آب و هوا هم مستقیم تاثیر لري. هوا صافوي او په دې وسیله په محیط کې د ډېرو ناروغیو د خپرېدو مخنیوی کوي. اوس هم په ښارونو او زیاترو کلیو کې د پخوا په پرتله نفوس زیات شوی دی. څومره چې نفوس زیاتېږي هغومره د ژوند وسایل هم ورسره ډېرېږي او دا بیا د محیط پر آب و هوا تاثیر لري او د چاپېریال ککړتیا ډېروي. مګر که یو ځای شینتیا، نعالان او بوټي وي، د چاپېریال آب و هوا ښه کوي او تر تازه یې ساتي. نو همدا سبب دی چې اوس هر ځای د محیط د سم ساتلو لپاره د بوټو، نعالانو او چمنونو پر پراخېدو او زیاتېدو ډېر تاکید کېږي. ګرانو هېوادوالو، په خپلو کورونو، کوڅو او کلیو کې د شینتیا د دائمي کولو لپاره د بوټو او نعالانو د ایښېدو تر څنګ ځینې نور کارونه هم ضروري دي. خو ایښی نعالان، خپل ایښی نعالان باید وساتو، د وچېدو مخنیوی وکړو، وخت پر وخت اوبه ورکړو او توجه ورته وکړو. شنې ساحې، زراعتي مځکې، چمنونه، ځنګلونه، باغونه او باغچې باید زیات کړو او د هېواد له شینتیا او زراعت سره د مرستې په خاطر په زراعتي مځکو او باغونو کې کورونه او نورې ودانۍ جوړې نه کړو، ځکه د زراعتي مځکو او باغونو محدودېدل یا کمول مو د هېواد شینتیا لږوي او اقتصاد مو ورسره خرابېږي، ژوند مو ورسره خرابېږي او دا وضع بیا پر محیط هم ناوړه اثر او اغیز لري او حتی بارانونه او اوبه مو رالږوي. چې اوبه مو لږ سي طبعا د ژوند شرایط مشکلېږي او ژوند ورسره سختېږي. محترمو بزګرو او باغدارانو، د لوی خدای په فضل سږ کال ژمی د واورې او بارانونو له پلوه ښه و. امید دی چې پسرلی مو هم همدارنګه ښه وي او خدای تعالی راباندې مهربان سي او بارانونه راکړي. نو ځکه له بزګرو څخه دا هیله لرم چې ډېرې ځمکې وکړي، باغداران خپل باغونه پراخ کړي او هر هېوادوال مو د وطن د ښېرازۍ په خاطر نعالان کښېږدي او ښکلی افغانستان تر پخوا لا زرغون او ښایسته کړي. تر بلې وینا مو په مخه ښه، شاد او آباد اوسئ.